تقریبا یوه هفته اول موږ شروع یو او دغه کوششونه کوو چې مطلب هلته موږ ته اجازت راکړي هره ورځ روزانه د دوی دفترو ته ورتګ وي خو دوی اجازت ته کله یوه بانه کله بله بانې یې جوړولې او اوس یې سهار لیټر ورکړو پرون ورځ چې سیکورټي ریزنز په حواله سره موږ د اجازت نشو درکولی نو نه خو دوی سیکورټي راکوي او نه داسې بلغه کوي خالص مشکلات پیدا کوي او دغې نه اوله چې کومو علاقو کښې هلته پښتانه زیات آباد دي هغې ټولو باندې مطلب دا ادارو والا ورغلي دي خفیه ادارو والا په سیول کپړو کښې او خلکو ته یې ویلي چې جلسه ته به نه ورځئ که ورغلی دا خو به جلسه وشي ولاړ به شي تاسو خو دلته یئ بیا به مونږ ستړیوو ډېر غیر عیني طور باندې خلک هراسه کول دا ټول کار دوی شروع کړی دی مونږ د جلسې اعلان کړی دی اوس په جلسې اعلان په شا نه اخلو د سبا مونږ خامخا کوو مونږ که لږ وو که ډېر وو که دوی مونږ طرف ته خلک راپرېښول یا تم کول مونږ به د جلسې ځای ته ځان رسوو او چې څه زموږ د جلسې ترتیب وي هغه به کوو هلته منظور پښتون وایي د لاریون لپاره د بدیل ځای منلو ته هم چمتو دي خو دا وړاندیز د چارواکو لخوا رد شوی او پر دوی رسنیزه کړۍ هم تنګیږي که چېرته خلک غیر قانوني لیکل کوي هغه عدالت شته دی عدالت ته د ورکوي مقدمه ده پرې درج کېږي که چېرته د آیین لاندې لیکل دي قانوني یعنې د قانون اجازت ورکوي د هغه لیکلې بیا داسې نظوري دا ظاهروي چې دوی اوس هم نه غواړي چې کوم دوی جنګي جرایم کړي دي چې هغه نه خلک خبر شي هغه خلک په تیارو کې پرېښودل غواړي او په دغې بنیاد باندې دوی خپله پروپیګنډا رامخ شي کې لکه ته وینې چې کوم د پاکستان میډیا په هغه کښې چې کوم خبرې دوی غواړي هغه ټولې کېږي چې کوم زموږ پیغام دی هغه بند دی نو دوی غواړي چې د پروپیګنډې او د دروغو په ذریعه سره دا رښتونې خبرې لاندې کړي او چې کومې خوندې مندې په ژړا باندې خپل ګاګیلونه وهي چې هغه اواز دباو شي او لاندې شي او د پښو لاندې شي دوی چې کوم کاروبار شروع کړی دی دلته د جنګ په سر هغه دوام ولري جاري وي دا چې ولې لاهور کې د دغه غونډې تابع کړې منظور پښتون وایي په لاهور کې ډېر پښتانه میشت دي او کړاو یې هم تېر کړی ګوره په لاهور کښې ډېر زیات پښتانه اوسېږي او هلته مسله هم ده ورسره ورته د لاهور خلکو ته په لاهور کښې چې کوم پښتانه اوسېږي او چې کوم نور داسې کمیونټیز دي چې هغه مطلب د انسانیت په خاطر د ظالم او مظلوم فرق پیژني هغو سره مونږ خبره وشي عام چې کوم ولس دی هغه هم مونږ ورته ووایو چې په مونږ څه تېرېږي تاسو راته ووایئ مونږ غلط کوو ټیک کوو نو دغې دپاره چې هغه پښتانه هم په لاهور کښې چې کوم په لاهور کښې اوسېږي د رد الفساد په بنیاد باندې دلته پښتانه ډېر وتنګول شول ډېر وځورول شول په لاهور کښې د مونږ هم لکه عام ولس بې ځایه ځورول دا فساد دی د عام ولس بې ځایه تنګول دا فساد دی مونږ وایو دا فساد دی نه وي رد الفساد منظور پښتون وایي پاکستان کې پر حکومت سربیره له بېلابېلو اړخونو ورته د خبرو وړاندیز شوی او دوی هم ورته خپل چمتووالی ښوولی او دوی د طرفه داسې نهه ځایونو نه د مذاکراتو یو کوشش زموږ سره مونږ هر چا ته وویل چې مونږ تیار یو خو چې سم کېږي مونږ د آیین لاندې یعنې د چا سره خپلې ذاتي خبرې نه دي دا د ولس خبرې دي ولس د آیین سره تړون لري او تحفظ یې په آیین چې موجود دی مونږ د هغې لاندې به چې څه شی وي هم هغې لاندې به وي دا خلک پوره منځایانو ته رابلل دا زموږ روایات دي بهرحال دوی به تشدد کوي مونږ پوره من خلک یې ورته ناست وو مونږ غیر انساني حرکت نه کوو دا زموږ روایات نه دي دا د دوی روایات دي